سلامونا نن واورا واري دلي دا عبل رز واورا ديرا لگوا زواغ ما سبا عمر دخبل يامي لينا وغورا سنگ واورا دا واورا دا نن عمر پو كور كي دا او تاسي دا غندار گوري كان دا عمر پي والا ما دي عمر سر ما دير مستي كما عمر بي ما ترا غرزي زمي عمر تا نو هغه دې تاسې ته ښه زمی غواړم واوره ورېږي یخني ده او غواړم دباندې لاړه سم یو ښه رستورانت ته ځم دغه جینه ښایسته خوراکونه په تاسو باندې ویډیو ګورم تاسې وګورئ څنګه ښایسته واوره ورېږي ما د وړیو دا د وړیو کمیس دی ښه دا ډېر قیمته دی دا مې اغوستی زما هېڅ یخ نه کېږي نو نن غواړمه نه پوهېږم یو چا راته ویلي وو چې او فریاد ملا ګوري فریاد ملا ګوري راڅخه ډېرې لکړې وا چې په واوره کې دغه نوم ولیکمه دغه نوم به زه ولیکمه په واوره کې بیا به ورته ویډیو ښکارا کمه خو اوس به په هوا کې ولیکمه فریاد ملا ګوري درو رسیده خوشاله اوسئ زما څنګه یې نور ښه یې سره د تاسو خواته چې واورې ورېږي تاسې هم ویډیو یې وکیه دلته اروپا کې چې واوره ورېږي دغه واوره موږ نه پاکوو د بامونو نه په خپله واوره اوبه کېږي او همدارنګه نو خوان کوي ماشومتوب مې راته یادېږي نو هغه وخت کې به مې هم همدغسې واورو کې مستي کوله ګوډاګیانې به مې جوړولې او همدارنګه نو دا بله غونډارې به هم د عامر په سهار باندې واور کوم عامر شرمېږي په واوره مې نه ولي نو خوشحاله اوسئ څوک چې په خارج کې دي په جرمني کې په فرانسه کې خامخا پوهېږمه دا هفته به ډېره یخه وي نو ګرم ګرم سوپونه دې خوري د وړیو کالي دي اچوي سره په دې چې د وړیو کالي ډېر زیات ګرم دي او خوشحاله اوسئ تاسې ټولو ته خوشحاله ژوند له خدای نه غواړمه خوشحاله زمی ولرئ سوپونه خورئ ګرمه افغاني ډوډۍګانې همدارنګه زموږ تاسې د وطن وچې میوې ګورې په پراک کې پیدا کېږي پراکیان خورئ په دې خاطر ژوند انجای کوئ ژوند درې ورځې دی پرون نن او سبا خوشحاله اوسئ